اخرنی انجام د اعراف ولو هغه څه دی؟ جنت. نو دا اول سر نه ولې جنت ته نه بوځي؟ بارك الله فيك. وبينهما حجاب، او په منځ د دوی کې به پرده وي، په منځ د جنتیانو او د جهنميانو کې پرده ده. وعلى الأعراف رجال، او په اعراف باندې به سړي. دا پرده منځ کې چې دا دیوال دی، دنګ دیوال دی جنت او جهنم منځ کې. ها اعراف په عربۍ کې د اوچت ځای ته ویلی کېږي، نو په دې منځ کې دا پرده د اوچت ځای دی اعراف، او په دې اعراف باندې به بعض کسان ناسي. بیا د مفسرینو اختلاف دی چې دا اصحاب الاعراف څوک دي، دا په دې منځ کې چې به ناسي. نو ډېر یعنې بعض څه وایي، خو مشهور قول دا دی، او دا قول د عبدالله بن مسعود، حذیفه بن الیمان او عبدالله بن عباس رضی الله عنهم نه نقل دی. بعضو حدیثونو کې دې خبرې ته اشاره هم ده چې دا هغه مؤمنان دي چې نیکیانې او بدیانې برابر دي. څنګه برابر دي؟ نیکیانې او بدیانې څنګه برابرېږي؟ یو شان دي. نیکیانې او بدیانې برابر دي، یعنې یو شان دي. نه پې نیکیانې زورورې دي، نه به بدیانې زوروري. ځکه که نیکیانې زوروري کېږي نو به چېرته تلو؟ جنت ته. او که بدیانې زوروري وی بیا دوی تلو جهنم ته. نو په منځ کې پرده ده، بیا دیوال دی، دنګ ځای دی، هغې ته څه ویلی کېږي؟ اعراف. او په دې باندې سړي دي. یعرفون کلا بسیماهم، چې پیژني به هر یو لره په نښو د هغوی. یعنی دا اعراف باندې چې کوم کسان ناست دي، دوی جهنمیان هم پیژني او دوی جنتیان هم پیژني. د څه نه پیژني؟ د نښو نه. یعرفون کلا بسیماهم، د نښو نه او د اثراتو نه ورته پته دی چې دا جنتیان دي او دا جهنمیان دي. ونادوا، او اواز به وکړي دوی. چاته به وکړي؟ ونادوا اصحاب الجنه، او اواز به وکړي دوی جنت والو ته ان سلام علیکم، چې سلامتیا دي په تاسو باندې. سلام به واچوي په چا؟ په جنتیانو. ته پته دا جنتیان دي. رب العالمین وی لم يدخلوها وهم يطمعون، ندی ورننوتی دا اعراف والا جنت تا او دوی بتمه لري. لا اوس بروح دوی ندی تلي، دوی خو منځ کې او تمه د څه لري؟ چې جنت ته به لاړ شي. دوی به خپله لا ندي تلي. نو دوی به سلام واچوي په جنتیانو باندې چې کله نظر په هغوی پرېوځي. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار، او کله چې واړولی شي نظرونه د دوی په طرف د اور والو باندې. جنتیان خو یې ولیدو، نشي چېرې وکړو، په هغوی سلام واچو. خو چې کله دا نظر په جهنمیانو پرېوځي، قالو وی به دوی ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، اے ربا زمنگا مگر زوا منگ د قوم ظالمانو سره. یعنی منگ د جهنمیانو سره مگر زوا، او یا الله منگ د جهنم ته وانچ. بیا به دوی یو ناشنا خبره وکړي. ونادى أصحاب الأعراف رجالا، او اواز به وکړي اعراف والا به سړو ته. اعراف والا به بعضو کسانو ته چغه ووایي، اواز به ورته وکړي. دوی څنګه پیژني؟ الله وایي یعرفونهم بسیماهم، چې پیژني به یې په نښو د هغوی. هغه کسانو په مخ باندې نښې دي، اثرات دي. ولې جهنمیان او جنتیان یو شان دي؟ ځمکه او اسمان فرق دی. نو دوی ته پته چې دا پکې جهنمیان دي، او دغه جهنم کې نو هغوی ته به اواز وکړي. وی به ورته قالو، وی به دوی ما اغنا عنکم جمعکم،
فائده در نکړه تاسو ته جمع کولو ستاسو مالونو لره وما كنتم تستكبرون او هغه چې تاسو به لوی کوله دا به دوی جهنمیانو ته وایي ځکه چې دې جهنمیانو به دوه کارونه کول یو مالونه به یې جمع کول او دې ته خوشحاله و چې دنیا ټوله زمونږ ده او چې چا سره مال دی د هر سړي دا کچه سوچ د هغوی او دا کچه سوچ د بعضو کمزورو مسلمانانو هم دی چې یاره هر شی چې دی نو هغه څه دی هغه دا مال دی سورة الهمزه کې الله د جهنمیانو بعض صفات ذکر کړي دي الذي جمع ماله وعدده يحسب ان ماله اخلده دوی کې یو صفت الله وایي دا دی چې مال جمع کوي او صرف یې شماري د شمارلو والا دي او ګمان یې دا دی چې زه په دې دنیا کې که یم نو د څه د لاسه یم د دې مال د لاسه که دا مال ختم شو زه لاړم ختم شو نو دا په دې بعضو مسلمانانو کې هم دا خوی دی چې د هغوی دا نظریه او دا سوچ جوړ شوی دی یاره که مال لیجو زه یم او که مال نشته زما هر څه لاړو ختم شو او زه دې مال ژوندی ساتلی یم او زه دې مال ښه ساتلی یم نه ساتونکی ذات خو الله دی د دې مال سره به بیمار شي ولې نه دي بیماران شوي مالداره خلک نه دي بیماران شوي داسې بیماران شوي دي چې یعنې علاج یې بیا نه دی شوی سره د دې ماله یو مالداره چې دی هغه ذلیله شي سره د دې ماله چې دی بچي نه کي او ښځه یې نه سره د دې مال نو مال هر شی نه دی مال تعالی اله فایده در کولی شي چې کله الله ستا په نصیب کې لیکلي هر څه د الله په لاس کې دي او ډېر غریبانان روغ صحت دي ډېر غریبانان په خوشحالو کې دي ډېر غریبانان په راحت کې دي او مال ورسره نشته نو مال صحیح ده دا منم مال کې فایدې دي خو دا مال فایده کله ورکوي چې کله الله غوښتلي کله الله غوښتلي چې الله ونه غواړي دا مال تعالی څه فایده نشي درکوي او دې جهنمیانو به مالونه جمع کول نو هغه اعراف والو ته وایي چې شو هغه مالونه څه فایدې درله درکړه او هغه تاسو چې به لویي کوله سینه به هم داسې وواله خپله چې که یو موږ یو خاندل به هم په مؤمنانو پورې خاندل به هم په دیندارو خلکو پورې د الله په پیغمبرانو پورې د پیغمبرانو په ملګرو پورې لویی د لاسه دا کار کوو په دې باندې ما تېر شوي درس کې بحث کړی چې د لویی د لاسه سړی حق نه مني کله سړي کې لویي أهؤلاء الذين أقسمتم آیا داغ کسان دي چې قسمونه به کول تاسو لا ينالهم الله برحمة چې وبه نه رسوي دوی ته الله هېڅ رحمت دا به قسمونه به چا کول جهنمیانو کافرانو د چا په باره کې به وي د جنتیانو مبارک چې مړه دوی ته وګوره او جنت ته وګوره او دوی ته وګوره الله به په دوی رحم کوي او کله به یې وخندل وایي که دوی جنت ته ځي نو موږ خو ته بیا تلي تلي ولې لکه ولې ته داسې مطمئن ته به جنت ته ځي زموږ سره مال دی زموږ سره جیداد دی علاقې دي مشران یو زورور یو څه کمعقل خلک جنت ته سړی په مال رسېدی شي یا په زور او په طاقت او په قام او په قبیله سورة البقره کې الله دا خبره ذکر کړې ده چې د قیامت په ورځ جهنمي له نه مال فایده ورکوي نه داسې څوک شتي زورور چې را جمع شي او دې زمانه خلاص کړي او نه د چا سفارش د ده مبارک یې قبلیږي او نه د ده په ځای بل کس جهنم ته ورننوتی شي ګوره دنیا کې د جرم د سزا نه د خلاصي دقه څلور لارې دي خیال هم دی یوه د دې مجرم په بدل کې بل ونیسئ یوه لار دا ده دا الله وایي نشته یا به داسې وکړو مخوري سړی به را پیدا کړو او هغه به څه وکړي سفارش به وکړي الله وایي دا نشته یا به داسې وکړو مال به ولګو
خصم مال به ولګو، الله وی دا هم نشته. یا خلک څه کوي، راجمع به شي قام قبیله زورور خلک دي او حمله به وکړو او دا سړی به خپل په زور را خلاص کړو، الله وی دا هم نشته. هلته خلاصې د جهنم نه هغه د الله په رحمت کې، او د الله رحم د هغه چا دپاره دی چې چا دا ژوند د الله د دین مطابق تیر کړی. الله دې موږ ته نصیب کړي. نو ځکه ورته دوی چې دا دي هغه خلک. بعض مفسرین وایي چې دا قول د ملایکو دی، ملایک به کافرانو ته وایي چې وګوره دا دي هغه مؤمنان چې تاسو پورې خاندل، چېرې دوی خو دوی ته وګوره او جنت ته وګوره، الله به په دوی باندې رحم کوي. سقه مقل خلک لکه اوس بلال رضی الله عنه ته وګوره، یا عمار، یا بس داسې نور غریبانان، هو به یې خاندل وي بلال، دا بلال دی به ځي جنت ته. خسي چلې بلال رضی الله عنه، وی رنګ یې تور دی او نسبی نشتی او مالی نشتی، رنګ یې تور دی، مال نشتی، نسبی نشتی، دا سړی منع کوي د جنت نه. اصل خبره خو تقوا ده. هماغه بلال رضی الله عنه لاړ جنت ته، او هغه د کفر او د شرک سرداران لاړو چېرته؟ جهنم ته، سره د ډېرو مالونو، سره د اوچت نسب. ابو لهب کوم ځای کې دی؟ جهنم کې. تبت یدا ابي لهب وتب. ابو لهب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل تره دی، دومره اوچت نسب هم چې ته یې جهنم کې دی. ابو لهب ورته ولې وایي؟ لهب شغلې ته وایي، دی دومره ښایسته و چې دا مخ به یې سم پړقېدو، سره د هغه ښایست په جهنم کې دی. د قریشو سردارو، قریش د دنیا په دې قبیلو کې اوچته قبیله ده، او د هغه اوچتې قبیلې په سردارانو کې چې دا به څومره عزتمند سړی، سره د هغه سردارۍ او مشرتیا په جهنم کې دی. او دومره یې زور چې یو وینا کله یو وینا به یې وکړه نو د ده په یو وینا به خلک پاسېدو، په یو به کېناستو، سره د هغه زوره سړی کوم ځای کې دی؟ جهنم کې. نو خبره د تقوا ده او د ایمان ده او د الله د راضي کولو ده. اعراف ولا په څه تمه باندې ناست شو؟ مخکې ذکر شو د جنت په تمه. رب العالمین خو مهربانه بادشاه دی. کله سړی سوچي کې سړی دا هم خوش قسمته خلک دي. خوش قسمته نه دي؟ خوش قسمتي څه ده؟ نه، د جهنم نه بچ دي. دا غټ نعمت دی چې سړی جهنم نه بچ شي. خو به الله خو مهربانه بادشاه دی. ادخلوا الجنه، اوبه ویلی شي اعراف والو ته ورننوځئ جنت ته، لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. نبی سیر بتاسو نبتاسو غمجن کیگئی. اخرین انجام دا اعراف والو هغه څه دی؟ جنت. نو دا اول سر نه ولی جنت ته نه بوځي. بارک الله فیک. دا الله عدل عمره ښکاره شو که نه؟ عدل د الله وګوره ښکاره شو چې دا نیکیانې او بدیانې یو شان دي، ځکه دلته ناست دي. دا د الله عدل دی او انصاف دی، ښکاره شو. نو دویمه فایده څنګه چې ډېر ورو وي د نعمت قدر هغه ښه ډېر شو. نو دریم د الله رحمت یې محسوس کړو چې الله څومره رحیم او کریم باچا دی. سره دی چې دوی بدیانې او نیکیانې یو شان شوي دي، الله جنت ته بوت. او زه به تاسو ته د الله د رحم سوی یم، یعنې هغه کسان جنت ته لاړو چې نیکیانې او بدیانې یو شان دي، داسې نه چې بدیانې نه دي کړي. سوچ هم دی دې خبرې ته؟ بدیانې کړي دي. ګورئ دومره رحیم باچا دی چې دوی بدیانې کړي دي، خو دا بدیانې د نیکیانو برابر دي، دی جنت ته بوت. او زمونږ د انسانانو تله څه ناشنا تله، لکه اوس که زمانه یو غلطي چېرته وشوه، انسان دی کېږي، سړي نه کوتاهیانې غلطیانې کېږي. ښه نو بیا به د خوا و شا د خلک به څه کوي، او دا د اکثرو د ډېرو انسانانو د طبیعت دی چې زما چې هغه څومره ښه کارونه یي هغه ټول ختم، او هغه یو کوتاهي به زما یادوي. او عرش والا ته ګوره
ګناهونه دا نه چې دې سړي نه دي کړي، ګناهونه او نیکیانې یو شان دي، دی جنت ته بوتو، ځکه چې نیکیانې خو یې کړي دي که او موږ که چېرته څوک وینو په یو غلطۍ باندې نو دومره یې په هغه یو غلطۍ په شرمونو وشرموو. سړی ښه سړی دی خو دغه یو غلطي دي شوې نو د هغه د نیکیانو په هغه دریاب کې موږ د یو بدي نشو ډوبولی. موږ که یادوو هم د ده دقه یو ګناه به یادوو، موږ که یادوو د ده دقه بد خوی به یادوو، موږ که یادوو هم د ده دقه کوتاهي به یادوو. ښه خبرې ورله نه یادوو چې یاره سړی صحیح ده دا کار یې غلط دی خو ده ښه کارونه یې څومره کړي دي. صحیح دی دې سړي نه نن بد اخلاقي وشو خو دا خو ډېر ښه اخلاق ووالی دي. نو دا د رحیم ذات معامله ده. اخره کې اعراف والا چېرته بوتلو؟ جنتیانو ته.